سلام و احترامات ګرانو کتونکو، زه یم سید شهاب الدین. دا وخت مدین ټراوټ فش پارک کې موجود یم او تاسو وینئ چې دلته په دې فارم کې دا زیړ تاسو دا ټراوټ وینئ. د شپې وخت دی، صحیح نه ښکاري، خو دا تاسو په دې کې دا میان لیدی شئ. دته ګولډن فش وایي. دا بیا تاسو کتی شئ دا پارک، او دلته د شپې ښه بهترین موسم دی. دا وخت یخې هواګانې چلیږي او پارک تالاب کې تاسو وینئ چې میان موجود دي. دا وګورئ، په دې تالاب کې هم دي. په دې تالاب کې هم دي او په دې کې هم دي. دا وګورئ، بهترین موسم او یخې هواګانې دغه غرونو په لمن کې. پورې هم دی اوټل دی او دې خوا تاسو کتی شئ، دا د بشګرام خوړ دی. د شپې تیاره ده، خو دا وخت ډېر زبردست موسم دی.